اجمل بابا د مزار به حرمتي چې په کوم ورځ شي وو هغه ورځ باندې ما یو نه دي کړی د هغې نه مخکې اوسو شعرونه باندې کوم دی نه باد به بیا نه یم ودرېدلی لا خو روان یم ای د ژوندون سختو لا خو ځوان یم کله یې ګټم او کله وبایلم کله یې ګټم او کله وبایلم دیزل پرستیا زه چې کامران یم او وګورم چاپېره ټول بمونه دي وګورم چاپېره ټول بمونه دي نر یم پښتون یم خو ارزان یم او کله چې مې پرېږدي ته په نیمه کې هغه په سرلو پسې خزان یم او ممې لټوئ په زاهدانو کې آمر یم نشه سیر ګریوان یم اوس د بابا د مزار د بې حرمتۍ په ورځ چې کوم نظم ما لیکلې وه هغه باندې کوم دا استاد توجه په کار ده بابا وی سشوی سشوی غیرت وی سشوی سشوی ناموس وی سشوی سشوی پښتو وی سشوی سشوی زه نه پوهېږم ولې قبرونه ماتوي قدرونه ماتوي سرونه ماتوي خارونه ماتوي زه نه پوهېږم ولې اورونه خوروي فسادونه خوروي ویرونه خوروي ظلمونه خوروي زه نه پوهېږم ولې پښتو شو غلې غلې پښتون شو غلې غلې زه شوم غلې غلې ته شوې غلې غلې زه نه پوهېږم ولې زه نه پوهېږم ولې